Bismillahirrahmanirrahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasrali. Anan Bawayo lecture number 27 types of inheritance. Types of inheritance, the inheritance so types the Bawayo of the types this the apparent class can be inherited using private, protected, or private type of inheritance. Kada chimanga your parent class na your class derived ko inherit kawe numunga aga private hum kawale shu protected hum kawale shu au मतलब public हम कवले शो द्वी خاصة غلط شوي دي private protected or public دا مونږ درې قسمه inherit کولای شو derived class د parent class نه the type of inheritance defines the access status of parent class member in the derived class. ګورئ public inheritance د ټولو نه اولنی په دې ځای کې دا private اصل کې public دی ټیک شو دلته کې نو public inheritance به څنګه کوو public inheritance no in public inheritance the access status of parent class members in the derived class remains the same ګورئ دا اصل کې موږ ته د parent class status شو کوي دا public چې کوم اخلو access specifiers چې موږ څومره اخلو څنګه د هغوی status شو کوي یعنی مطلب چې کوم ډیټا کوم ډیټا ممبر موږ پرایویټ اغستې نو هغه څنګه access کوو public به څنګه access کوو protected به څنګه access کوو فلحال موږ خبره کوو د public inheritance که موږ چېرته کې public اغستی نو څنګه چل به کوو نو که موږ public اغستی وي نو د public members of parent class become public که چېرته کې موږ په parent class کې public access specifier اغستی وي او بیا هم لاندې derived class inherit کړی وي د parent class نه publicly نو زموږ سره به هم هغه مخکینی چې کوم parent class چې کوم public access specifier دی هم هغه شان به زموږ سره په څه کې وي په derived class کې هم وي دغه شانتې که چېرته کې زموږ سره protected وي نو protected به وي په parent class کې protected وي نو په child class کې به هم زموږ سره څه وي protected وي او که چېرته کې زموږ سره دا private وي په څه کې په parent class کې نو become private member of derived class نو په derived class کې به هم داسې وي دا به هم private وي بیا زما د خبرې مطلب به تاسو انشاءالله پریکټیکلی اوس وګورئ چې زما څه مطلب دی سینټیکس یې نه به لیکو اوس څنګه طریقه کار به دی صحیح نو ډېر سمپل طریقه کار یې دی کلاس موږ واخلو چایلډ کلاس ټیک شو چایلډ کلاس مو واغستو دا موږ انهریټ کو پبلیکلی د پیرنټ کلاس نه چې پبلیک پرایویټ او پروټیکټډ خبره کله کوم زه دې ځای کې کوم اگر ډیټا ممبر کې ایکسس سپیسیفایر خبره نه کوو ټیک شو موږ چې کله الته مخکې اوله کې اخلو هغه خبره نه کوو موږ به چې کله کلاس موږ چې کله یو کلاس انهریټ کوو ډیرایټ کوو د څه شي نه سب کلاس نه یا د پیرنټ کلاس نه موږ به څه کوو موږ پبلیکلی کولی شو درې ټایپس دي ښه د انهریټنس یو پبلیک دی یو پرایویټ دی یو پروټیکټډ دی دا اوس موږ فلحال د پبلیک خبره کوو موږ پبلیکلی څه کوو انهریټ کو د چا نه د پیرنټ کلاس نه کم کلاس هم انهریټ کو چایلډ کلاس بیا ورته ویل کېدی چایلډ کلاس موږ پبلیکلی انهریټ کو د پیرنټ کلاس نه باډي اپ د کلاس د کم کلاس د چایلډ کلاس زه راځم تاسو پوهه کوم پریکټیکلی په دې باندې زه به راشم دلته کې ویجوال سټوډیو کوډ ته اما څه پروګرام لیکل دی پبلیک پروټیکټډ اینډ پرایویټ انهریټنس فلحال زه کوم تاسو ته پبلیک دې ځای کې ما ایکسس سپیسیفایر واغست ډیټا ممبر پرایویټ سوري پبلیک مو واغست وګورئ دا زیات تر اکثر مونږ اخلو پرایویټ دلته کې ما څه واغسته پبلیک مو واغسته ډیټا ممبر مو واغست انټیجر ا پروټیکټډ په دې ځای کې واغسته انټیجر بی ایکسس سپیسیفایر مې سواغس پروټیکټډ درې وانه ولته کې مې استعمال کړلې خو په خبر د پبلیک کو پرایویټ مې واغس انټیجر سی د پبلیک خبره په کوم ځای کې کو ګورئ چایلډ کلاس ما ډیرایټ کو پبلیکلی د پیرنټ کلاس نه ٹھیک شو دا مې څه کو دې ځای کې چې مونږ کوم خبره کوو نه چې زموږ کوم ټاپک ته نه دیس از دی کی ورډ دی پبلیک پرایویټ اور پروټیکټډ زموږ نن ما واغسته پبلیک اوس دې ځای کې مې هم واغسته پبلیک واید ان یو فنکشن مې واغسته ممبر فنکشن چې انټر ویلیو فار ا د ا لپاره موږ ویلیو انټر کوي په ا کې موږ هغه ویلیو سٹور کو د بی لپاره به انټر کو په بی کې به سٹور کو او سی فلحال دې ځای کې ما څه کړل کمنټ کړی دی دې ځای کې به هم سی کمنټ کو ها بل یو ممبر فنکشن مې اغسته دی هغه به څه کوي موږ ته د ویلیو په سکرین ډسپلی کوي اوټ فنکشن مې اغسته دی
see out the value of a نو موږ ته په a value رسته کی د b value رسته کی او c په حل کمنټ ترازو مین فنکشن ته ګورئ د چایلډ کلاس یو آبجیکټ ما کریټ کو ٹھیک شو اوس ما د ذهن کې کال کو obj ډاٹ n ډاټ n زموږ سره کم فنکشن دی دا زموږ سره بر ممبر فنکشن دی چې زموږ سره او ویلیو د یوزر نه واخلي او هغه سیټ کی او بیرته موږ ته په سکرین ډسپلی کې دغه لپاره موږ هغه ست obj ډاټ اوټ زه راځم دا کمپایل اینڈ رن کوم ګورئ انټر ویلیو پر a پر اسکه انټر کو 12 او بیا مې انټر کو پر ایگزامپل 10 دی وایي چې د a کې چې کوم ویلیو و نو موږ هغه نه په سکرین ډسپلی کړی زه به راشم دې ځای کې ورته هم لیکم کنه یار چې a او دلته کې ورته ولیکم b اوس په ټیک شي ښه زه راځم دلته واپس دا رن کوم enter value پر a پر اسکه ما انټر کو 12 الته مې انټر کو 10 دی وایي چې د a ویلیو زموږ سره 12 ده او د b ویلیو زموږ سره دا سوره 10 ده او داسې موږ انټر کړی و نو که تاسو وګورئ په دې ځای کې موږ دا ډیټا ممبر دا سکړو په دې ځای کې اکسس کړو کوم اکسس کړو که تاسو وګورئ په دې ځای کې ما protected में हम एक्सेस को पर पब्लिक में हम एक्सेस को और protected में हम एक्सेस को ए और बी में एक्सेस को اوس زه خبره دلته کې کوم پبلک حالانکه زموږ سره چې کله موږ پبلک واخلو نو مخکې موږ په ډیفینیشن کې داسې ویلو چې کله موږ دې ځای کې پبلک واخلو نو زموږ سره د پیرنټ کلاس چې کوم ایکسس سپیسیفایر نو سیم چې څنګه دلته وي نو هغه شان به زموږ سره په چارټ کلاس کې هم وي اوس دلته زه راځم یو بل ایکسپریمنټ کوم ټرای کوم چې ټیک کېږي که نه دا زه ډیلیټ کوم دا کوډ دې ځای پورې ټیک شو او زه داسې کوم چې ډایرکټ دا ا اکسس کوم په مین فنکشن کې آوټساید دی چایلډ کلاس چې اکسس کیږي کنه ډایرکټ اکسس ډایرکټ ډیټا ممبر اکسس کوم پبلکلی ا والا زه به دې کې یو آبجیکټ کریټ کوم پرس کا د چایلډ کلاس چایلډ کلاس هغه مې نیم ورکو پرس کا او بی جی ٹھیک شو دا مې یو نیم ورکو دیتا چایلډ کلاس مې یو آبجیکټ کریټ کو او بی جی مې نیم ورکو درا سے کار کون چې پدې کې او بی جی ډاٹ ا ډایرکټ مې څه کوله دې ځای کې نه کال کو اکسس مې کو ټیک شو ایز موږ سره ممبر فنکشن دی ان ډیټا ممبر دی سوري اوس د ا ته ویلیو سیټ کوم په دې ځای کې فار ایگزامپل زه سیټ کوم د 30 دا ډایرکټ په سکرین ډسپلی کوم چې آیا دا ټیک راځي او کنه زه به څه ولیکم سی اوټ او په سی اوټ کې به زه ولیکم چې او بی جی ډاټ ا ګورو چې موږ ته څه انسر ملاویږي را بشم دا به سیو کم رن وکم 30 ټیک شو مطلب رن شو موږ د سبس سکرین ډسپلی شو 30 او د ا کې 30 دی دې مطلب دا چې موږ ډایرکټ دا هم اکسس کولای شو پبلکلی ډایرکټ هم دا موږ اکسس کولای شو اوس زه بل یو کار کوم او هغه داسې کوم چې دې ځای کې زه اخلم بي پروټیکټډ ډاټا اخلو چې دا موږ کولای شو کړو شو بي مې واغست دې ځای کې او دا به هم څه شي بي ٹھیک ده نو که تاسو وګورئ موږ ته دې ځای کې ایرر میلاو شو ایرر سره کرسر ودروي و انټیجر پیرنټ سکوپ سولوشن موږ دا اغسته دی دا موږ ته سولوشن خي یعنی دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره پروټیکټډ دی او پروټیکټډ ډاټا موږ ډایرکټ نشو اکسس کولای د مین فنکشن کې موږ د ممبر فنکشن نه علاوه دا نشو اکسس کولای نو پبلکلی موږ اکسس کولای شو خو پرای دغه موږ نشو اکسس کولای دا پروټیکټډ ډاټا ټیک شو اصل کې ممبر فنکشن ګوره دا نه دی دا موږ اکسس کوو څه شي ډاټا ممبر ډایرکټ موږ دا اکسس کوو ممبر فنکشن ځان لسیز دی اوس زه داسې کار کوم چې راځم دام لري کوم بل یو کار کوم دې کې دا کمنټ چې موږ کوم اغه ذات زه واپس کمنټ ختموم ان د سی لپاره هم موږ ویلیو سکو سیټ کو دلته چې سکیږي ټیک شو چونکه سی که تاسو وګورئ موږ دلته څنګه غسته پرایویټ ایرر براکې ګورئ ورته ځکه چې پرایویټ خو موږ نشو اکسس کولای اوټساید د کلاس ټیک شو ها پروټیکټډ خو موږ ځکه اکسس کوو چې په ممبر فنکشن په ذریعہ باندې چې موږ په چارټ کلاس کې هغه اکسس کولای شو ځکه موږ اکثر پروټیکټډ اخلو دلته زه اخلم یو آبجیکټ کریټ کوم د چایلډ کلاس هغه له ورکوم obj ډاټ ان فنکشن چې ډاټا د یوزر نه واخلي او obj ډاټ اوټ فنکشن چې موږ سکرین ډسپلی کوي سو کوم دا لازم دا واپس رن کوم ایرر وګورئ مونږ ته ایرر میلاو شو
ايرر مونږ ته ولې میلاو شو؟ ځکه مونږ ته ايرر میلاو شوی نوٹ ډیکلیئر پرایویټ هیر په دې ځای کې دا سی چې کوم دی انټیجر سی دا وایي زموږ څه سره دا وایي پرایویټ دی دا مونږ نشو اکسس کولی ځکه دا پرایویټ دی. نو دې ځای کې مونږ ته ايرر دا د میلاو شو تاسو ته دې ځای کې ښکاري. دا زموږ سره پبلک چې مونږ دې ځای کې کله پبلک واخلو نو مونږ ډیټا بیا پبلکلی زموږ سره څنګه په پیرنٹ کلاس کې ایکسس سپیسیفایر وي نو بالکل سیم کار زموږ سره په چایلډ کلاس کې هم کوي. نو امید دی تاسو دې باندې هم پوه شوي ان شاء الله نیکسٹ کلاس کې مونږ وایو پروټیکټډ او ورپسې کلاس کې بیا وایو پرایویټ. نو بل لیکچر کې ملاویږو د الله